لمړی هرڅول هغه څه خځل تل مننه کوم چې تر دې د مزمک سر دې ازمخ چینل سبسکرایب کړئ د کوم ازمخ چینل نوی سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ په سبسکرایب بٹن باندې کلک کړئ او کو ویډیو مخه حشو نو په لاایک بٹن باندې کړئ د نور سره د شریکول لپاره په شیر بٹن باندې کلک کړئ او خپل نظر دوړاندې کول لپاره آیات تفسیری کول لپاره د کمنټس په بارخه خپل نظر یا پوښتنه ازمخ سره شریک کړئ د انګلیسي ژب زکړل لپاره موږ په پښتو ژبه بلابل ریزونیس پروگرامونو جوړ کړی دی او د چنل تمو فټګزاس کې د پوښې یا پرمېټ د اسماني پښتنې او ځوابونه راځو لمړی پښتنتا یو سوال تم د موټر چالوول یو حق دی یو اړتیا ده یو امتحاس دی سم ځواب دی یو امتحاس دی راځو د ځواب زححت د موټر چالوونکي امتحانات دا چې لري لدې امتحاسخه نا وړه غټه واخل شي د کډېشی د موټر چالوونکي جواز تالې په علاقہ وکړي دوهم پورته نصاد یا موټره اړین دی چې د بیمه لوخه په حل شي وی یا بیمه ولري یعنی انشورنس ولري یوازې کله چې په بیان لایاره تی لو یلار یا فری وے کې کارول کیږي چالوول کیږي چېلې موټر چلایي یوازې هغه وخت چې د کوم امر یا کوم نیلوخه کارول کیږي په هر وخت کې سم ځواب دی په هر وخت کې راځوت ځواب وضاحت دقیق ځا سلایت آیات کې د موټر د خوندیتوب مسولیت قانون نافذ کړي دي تر څو ډاټر لاسکړي شي ټول موټر چا راونکي د خپل موټر لپاره بیمه یا انشورنس لري کچیریا وهادثه یا ټکر رامنسته شي نو دوی د مارک ټپکي دو یا ملکیت ځان رسیدورو پر مالی مسول دي راځو درېمه پختنتا سوزاله د موټر ماینا کول اړین دي په هر سالورو کالون کې یاوزل په هر دریو کالون کې یاوزل په هر په هر کال کې یاوزل سم ځواب د په هر کال کې یو ځل راځي ځواب وزا هر تفتيش کې د راجسترسوی ټول موټرو نه باید هر کال د رسمي موټرو تفتيش سټیشن کېมายنا شي په دې کې موټر سایکلونه موپیډونه سکتورونه او موټرو نه شامل دي د تفتيش شوی موټر لپاره د مالی مسولیت شواهد باید د تفتیش په وخت کې وران دي شي یا خو دل شي رازونه سره مخته ده په ټاک ځاس کې باید 6 ولري مخته جواز نمبر پلیټ 6 موټر 6 باید ولري مخته مخته د جواز نمبر پلیټ یانې نمبر پلیټ ولري ورسره جواز نمبر پر پلیټ دواله مخه او شاته نمبر پلیټ د جواز نمبر پلیټ سم جواب دے د دواړه مخکي او شاته نمبر پلیټ یا د جواز نمبر پلیټ راځون جواب وځهتا فټکساس کې ټول ډرایوران یا موټر چلون کې باید دواړه مخکي او روسته یا شاته د جواز نمبر پلیټونه ولري ټول هغه موټر موټر نه یا وسا اچي په ټیکگزاس کې رجستره شویوي او جواز نمبر پلیټ ولري دوی نشي کولای چې د ټیکگزاس په هر خار کې خپل موټر په سړه کونی یالو یلارو کې و چلوي دوی باید مخته او شاته جواز نمبر پلیټ ولري یا مخ او شاته نمبر پلیټ نصب شوي یعنی دواړه نمبر پلیټ ولريو نمبر پلیټ 6 شوي نصب شوي راځو په دې مهم ټن دا کله چې یو گردیا دایره وی سلور لاری یعنی فراونډ अबाउट هه نږدې کېږي تاسو به ثل خپل سرعت زیات کړي خپل سرعت کم کړي په بشپل ډول سره ودرېږي سم جواب د خپل سرعت کم کوي کم کړي درځو جواب وضاحت هر کله چې تاسو یو گردیا دایره وی چا کیارنداو راوند अबाउट تھا ور داخليږي نو خپل د موټر سرعت کم کړی او حق حق د لارې حق هغه موټر ته ور کړی چې د دایروي سلور لاریا چوک پتا خلک دی رادو شپکم پختن ته د هر ډول درمولو تر غیزلاندې موټر چلاول چې ستاسو موټر چلاول ته ځان رسوي اجازه لري په هیڅ حالت کې هم اجازه نشتا کته سو د خوب احساس نکوي ک دا د ډاکټر لخوا کاست درکړل شیوي سم ځواب دی په هس حالات کې اجازه نشته ځواب ووځه حتی د غیر قانوني د هر ماده تر غیز لاندې موټر وچلو چې ستا سره خوندي خوندي موټر چالوولو وړ کیا ځانمنوي یا کمزوري کوي په دې کې الکل د نوسي درمل د مخادرته او غیر قانوني درمل شامل دي راز وو ایمپورټانت د مټیمټیکي ژړې کرخه تر څنګه یو روغه ژړې کرخه په دې معنی ده چې موټري د مټیمټیکي کرخه څنګه تا موټر چلون کې ممکن د کرخه سخه تیر شي د کلک یا روغه کرخه سره د موټر چلون کې ممکن د کرخه سخه تیر شي په دواړو لور کې موټر چلوونکي ممکن د کرښه ترشي سم جواب دا د ماتماتې شوي کرخه څنګه تا موټر چلوونکي ممکن د کرښه ترشي ردود جواب وضاحت جوړ کرخه په دې معنی دي چې د سړک دوه طرفه ده او ترافیک په مخالفی لوري حرکت کوي د موټر چلوونکي تر څنګ ماتماتې جوړ کرخه په دې معنی دي چې ماتيماتیکر خې تر څنګه موټر د کرښې څخه او ختلیا تیری ده لږې خو د وروغې کرښې تر څنګه موټر د کرښې څخه مخاليف لور ته او ختلیا تیری ده نه شي راځو اتمې پښتین ته تاسو غاړه په دوه طرفه سړک په وڼډې باندې پورته لور ته خپل موټر ودروي یا پارک کړي او خارپ موجود نوي یعنی سړک غاړه ته خوشینه ما و اني موجوده نه يا کومچنه دیوال موجوده نه نو تاسو خپل د موټر مخيني ویلون یا ټایرونه کوم لورتا تا وی نې مخه ما خې د سړک غاړې ته چټ د سړک مارکاس پلور سم جواب دی خې د سړک غاړې تر از جواب وضاحت کلچي تاسو دو طرفه سړک په غونډي باندې پورته یاخته لور ته خپل موټر پارک کوي چې کار یا سړک سنډه موانه موجوده نه وي په دې حالت کې په دې صورت کې تاسو باید خپل موټر ویلو نه یا ټیر نه د سړک خې خو آتا یا لور ته وګرځوي دا د دې لپاره کچې رساس د موټر بریکونه کار پریګ دی او حرکت وکړي نو تاسو موټر با سڑک ماين تھا لارنیشیا او خیلورتابه د سڑک څخه ووزی او د ممکن اهد سه څخه مخنیوي وشي رازو نه هم پختنه ته تا تاسو په وسلو لار کې یا انټرسکشن کې په کوم ځای ټکر کې خیلیاست یا دخیلیاست خو تاسو موټر موټر ته هې ځان ده رسیدل او یا ډېر لږ ځان شتون لري تاسو باید خپل موټر د ټرافیکو لاین کې بریک دې تر هغه چې قانون پولیسونه کې راشي د امکان په صورت کې خپل موټر موټر د ټرافیکو لاین څخه لرې کړي هز دلیل لپاره خپل موټر ته د لائنسه حرکت مور کوي سم ځواب ده د امکان بصورت کې خپل موټر د ترافیکو لائنسه لری کوي ځواب وضاحت تاسو په یو څلور لاره کې یا انټرسکشن کې په کوم شي ټکر کوي خپله لاس خو ستاسو موټر ته هیڅ زیان نه دی اوخته او یا ډېر لږ زیان شتون لري د ټکر یا حادثه سي ورسته څوک تفي یا وجل شوي نوي او تاسو په خوندیتو غاډه کار کولای شي تاسو باید خپل موټر د ټرافیکو لین څخه بهار کړئ که سمبختنه کچيري او کراس واک یا د پیادې تیریدون کوله 파را لاره نوي او تاسو یو پیاده کاس وګورئ چې تاسو لو لین څخه تیریږي تاسو باید د سټورګ تماسونه سیاو بیا پیاده تیریدونکو ته لار ورکړي کله چې پیاده تیریدونکو کې کس تیريږي نو تاسو وروره حرکت وکړي و درېګه او, او پرېګ دی چې پیاده تیریدونکو کې کس یا شخص په بشپړ ډول سره د سړک څخه تیر شي سم ځواب دی و درېګه او پرېګ دی چې پیاده تیریدونکو کې کس یا شخص په بشپړ ډول سره د سړک څخه تیر شي سم ځواب دی چې داس هم ځواب وو راځو دوه ځواب وضاحت موټرو چلونکو باید تل یا همیشه د سړک پوښدو کې پیادې تیريدونکو ته د سړک څخه د تیريدو حق ورکړي حتی ک دغه زاید پیاده تیريدونکو لپاره پنهکه شوي کراس واک یا د پیاده تیريدو زه هم نه پیاده تیريدونکو په هر حالت کې د لارې حق لري که چیرمه دا ویډیو خو ښه شنه لایک کړئ او نوور سره هم شریک کړئ چې اغه هم ترنه ګټه پور تکړي